سلامونه، یوې بلې ښوونیزې معلوماتي ویډیو ته ښه راغلاست. نن به په دې ویډیو کې د نوښتګر فکر په اړه خبرې وکړو. کله چې تاسو د نوښتګر فکر اصطلاح اورئ، ذهن ته مو څه راځي؟ عامې جملې لکه لوی فکر وکړئ، نوښتګر اوسئ، متفاوت فکر وکړئ. دا عبارتونه له هغه څه څخه توپیر لري چې موږ په انتقادي فکر کولو کې زده کړ. ډیری خلک وایي ښه، نوښتګر فکر کول د سوداګرۍ لپاره نه دی. انتقادي فکر کول هغه څه دي چې موږ ورته په کاري برخه کې اړتیا لرو. موږ هڅه کوو چې اغېزمن او ګټور اوسو. نوښتګر فکر کول زموږ د هنري خلکو لپاره دی. زه تاسو ته مشوره درکوم که داسې فکر کوئ، دا یوه ډېره عادي د فکر کولو طریقه ده چې د انتقادي فکر کول تعریف په اړه څېړنه وکړئ او ډاډ ترلاسه کړئ چې تاسو د دوه اصطلاحاتو په اړه توپیري چلند او تعصب نه کوئ. دا دوه اصطلاحات ځینې وختونه کیدای شي چې د یوې سکې دوه مخونه وي. یو خبریال باید په انتقادي توګه فکر وکړي چې څه شی ولیکي، له چا سره مرکه وکړي، کومې خبرې سرچینې وکاروي، کومه زاویه انتخاب کړي. خو هغوی چې کله لیکل کوي، نوښتګر باید وي، ترڅو داسې یو په زړه پورې شی ولیکي چې د لوستلو ارزښت ولري، داسې چې د خلکو پام را جلب کړي. ستاسو د شرکت مالي مسؤل باید نوښتګر فکر وکړي ترڅو داسې لارې چارې پیدا کړي چې لګښتونه کم کړي، پرته له دې چې کارکوونکي ته ځواب ورکړي. خو هغوی هم باید انتقادي فکر وکړي ترڅو وڅېړي کومې لارې ارزښت لري چې پلي شي. زه تاسې ته یو تمرین درکوم. د 9 نقطو څخه دا جدول وګورئ او هڅه وکړئ چې ټولې هغه سره ټکي د مستقیمو کرښو په واسطه سره وصل کړئ، پرته له دې چې خپل قلم یا پنسل د کاغذ څخه پورته کړئ، او غواړم چې دا کار په 5 کرښو کې ترسره کړئ. د دې لپاره څو حل لارې شته، خو یو مشهوره هغه یې د 4 کرښو ده، او هغه داسې ښکاري. کله چې موږ د یوې سختې ستونزې سره مخ شو، څه پیښیږي؟ حتی که موږ ته وویل شي چې نوښتګر او لوی فکر وکړئ، زموږ دماغ څه کوي؟ زموږ دماغ هغه محدودیتونه ایښي دي چې په حقیقت کې شتون نه لري. تاسې به هم له خپل ځان څخه پوښتنه کړې وای، ښه، زه دا څنګه کولی شم ترسره کړم، پرته له دې چې له کرښو څخه بهر لاړ شم؟ او دا په حقیقت کې د لوی فکر کولو تفسیر دی. هغه څه چې باید په کار وکړئ هغه دا دی چې که چیرې تاسو په کور کې یاست، یا هم په ښوونځي کې، او یا هم په کار کې یاست، په دې اړه فکر وکړئ چې ولې نوښتګر فکر کولو او انتقادي فکر کولو مهارتونو ته اړتیا لرئ.